مكخبي كده غاكا غندكا ياو دوا دو لا لا ما انت نتزح زان من غير اخو رواق ولا دو دكار كاكتول دو سامان ديكا بينزا خو بوراكا نو تشا اه بانج بوستي زنور نش ما خرابيكي تاكي خوسم دير لا چاك دا سوي چي زڑاش في خو سڑا نش في پاس مړ الله چې پاس را شستا پرې زو زړه خټه کیو یا پنځه کسان پنځه ګلان پنځه ګلو نه ولای ځګا یو یو ګل نه شي ګټه چې په الله غورو کما ته چاپلې وکړه قسم دې کده معاف کم صادر الله ګړه وډه کړه اوچ په اوچ لري کینه ولا ما دې باندې څه کړی یا خو دې باندې ما پورا پنیشمنت هم نه دې کړی اے عبد الوالی ګټه پر کې پلی کبې سیکل کې صرف سکور وخیږي یار یو کسې 1000 سکور پلی کې چپ نور راسه راسه کې ما یار یو کس یو 1000 سکور ورکې پلیز 1 کې پلی کې یار 1 کې سکور دے پلیز پلی یار پلیز پلی قربان پلیز پلی کنه په مر کو نه نه بس نور راسه راسه کې یار یو 1000 سکور پلیز پلی یو کس په سنایپ نه کې داسې غټو غټو لیول والا ناشتي یو ځوان سره ودون سکور نه چې دا جام ول اورانه کې دې غړ داسې مضبوط سکور کې او دا جام ولا ورانه کې غاخونه چې غاخونه پکې نه پاغه خلیره له جامې ماته ک کنه زړګا چې دا جام در باندې وخی دا جام مسواک له لګونه کې دا مسواک د برش ته پکې کوه مثلا چې بیندو خار چپ د بیندو خار ها یار یو ک سکور ور کوي کنه پلیز سکور ور کوي یار دوه غټ غټ لیول وای نه څو نه تر زړګا دا ته چې شالي کې پک آی ډی دې دا کاری ال آی ډی دې دا خو پک دې چې شاته ته دا چې شالي کې 169 چپالا دا 169 مړه وین کې کنه پزر ته ماته دا کمنټ کې پښتو چې دا وکړه چې زو تا ونه کې وین کوم مو دا ویلکم دې ته دو لا سیکنډ یار پلیز پلی دا ته چې شالي کې یار زه څه خبرې مې یار دلته ما ته کوم ار ته وی په پنې خورته نه معلومه یو کس وی 1000 مال 169 لیکنو نه 69 لیکي پته نشته چې شي یادې د ستا ته څه غلطي خبرې کوي غلطي زنه په جنم نه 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 زنه په جنم نو دا ټول ما ته د قالې کی څه پلا کوي شو مې نظر ته پوښتنه کوي ته لیکي ما ته نه لیکي یار سنایپ پلیز سنایپ پلیز سنایپ پلیز سنایپ سنایپ یو کا سنایپ وره پلیز سنایپ بلا کوم علا ته کمنټونه دا شي نه مت والي سنایپ دی وک زورتا ا د سې کار وک کنه زتا ته یو خبره کومغه کم ځکه چې وتا لامل کنه په قا سیکل بند سې سوره شو چا کار پیو نه ته ستاپ نه سیکل باندې کې نه مراشه چې ستاپ نه ما په کار دی باندې کې دې ته سیکل باندې کې نه ستاپ چوپړ سره کې نه مراشه اور آسان پرشمنٹ دے کنا بے بے دل سختو ما قسم دے تر شکی دی ما سن تین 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 بکو شکی دی بکو اس اتر ما کو پنشمنٹ وای دی تور شپے تو گورا دی تور شپے تو گورا پاکستان کے 12 بجی دی او تما تے وی پلان کی شی کی نو پلان کی موگی کی نا پ موگی ما کی نا غا غا پ موگی ما کی نا پ موگی غا موگی ب موچ دا پچ شی ورن نا وتا موگی دا تنا یادو ما وسان موگی ملا غولے دے پاسا زما موګي باندې مکه نه زدل ته سعودي عرب یله کس پیمر आले گا بلاک ته دی ولم لری سپیمر आले گا گیم پلی کی ک گیم کټ کم گیم پلی کی پلی کوم ہے زات سے چل وک کنا افغان بوئے ویلکم دی ویلکم افغان بوئے ہاں سرکونډای واړوا لاس لاس نه پینځه سرکونډای واړو نه اجازه ته سن 1000 سکور دی 1000 سکور دی تو تا پنیشمنٹ پا 1000 لے کنا یار زیم دا تکو کنا پالی ما تو دری پنیشمنٹ نے ویتا کہ دا مصیبت تے کنا تا کہ دا مصیبت تے کنا تا کہ دا مصیبت تا کہ دا دیر غٹ ربر دے دری پنیشمنٹ نے ویتا یو پنیشمنٹ دا خوٹو نرا ٹنکلی اور اگر خوٹو نرا کھا آگے را کھا آگے را کھا آگے را کھا آگے را کھا آگے چلو غیر سر دے لدو پولا اکڑے لی تا دمارا گوتا پتی زی پریدے چارتا زتا تا ویم ګور سایکل دې څه کو په سایکل و نه کینات وی چلاو یو سایکل دا دې را شکی نه پنیشمنت دې سایکل دا دې را شکی نه پی دا دې
بني كينا اجي السيناريو اللي دخلت برا كوماس بني كينا نو تو سرام توب كذا تا كانزل نكم سي بريشمنت در كوم تو دا سيكل كم دي كانزل تا پختو يم كون نيشت تيم سيكل كم دي خدا ري سټ مات کړه بندو خاره خله پکوړو چنه سيكل كم دي سيكل كم دي سيكل نشته زا پ ا کورسی کی خپي وباسه چې مخ کې د پکې خپي استلې ویلا سي په درنجوخي او واچلا وي خو د اخاره کنه چې دا غلط غیم اخاره کړو په کې ته څنګه څنګه شي نه مکه ولایب د بن کې کی لایب بني اوس پتی ولایب یې له غیم اخاره کړو په کې په کوم سم پنیشمنت وایا ډبل ټیپ لایف شیر سلور کسان سلور سم پنیشمنت وایا بغیر چې څه کار کوي قربان خزا مشکل نشته ال تکین په دغه پر بیٹ کې د سکین علوین ته مسافر ته کولای شي مسافر ته کولای شي یو مسافر راشه سکور دی راولا راشه سکور دی راولا وزور دی ولګو راشه زور دی ولګو یو بل مسافر پلیز یو بل مسافر مسافر ته یو دی بل وشتل او نشته ته چا سکور نشته یار تو نه پیسو هغه سکور براوان نه جارد چم یار سلوټ ته ته مسافر قربان شم درنا لوګیشم در نډې رضیاتم دې رضیاتم نه مخه راوي سکرین وټه کوي شپږ سو کسان ته ختم دې سکرین وټه کوي ان شاء الله او ته سره پټه ما شوته لا د سپور کړه نو له ورځ مزل ستړې شو کنه په داسې ځوانه راوستو زور لګاو زور لګاو زور لګاو راځه سکرین وټه کوي زور لګاو راشه نسمه چې ته زمانه د بادب کې ګیمونه غټې د بادب کې بغټې په ما پنیشمنت کې ها زر ته هم زه ستوري شوم په سیستم ما دي ماتره ناشته پنیشمنت وایا یا تر ولاړې نه په پنیشمنت وایا بازم زم د تا کوم ما دا موګه د د امیر غزا به د تکي پنیشمنت چې تی نه کوي وس چې تا ونه کوز ما پنیشمنت زم درته نه زما دا گئی تا تکي و ما ته سم پنیشمنت وایا کوم درته خو سم پنیشمنت راته وایا راش از ما باندې را سورا شزه ته سملب د سم پنیشمنت ده زم تم لزا اگئی می خارختی گی من تازه می غین خراوله ټول خو دانه دادی شو پوی هله کارټون سکرین و ټکا وای یار پلیز قربان چې څه تعال وای در کوم دی نه کا تاسو به ماته وته غلط پنیشمنت رک سم پنیشمنت وای دسی چالو کنا ری کی چپړو مو سره گا خپې دس خپو نه خولې کې نه سره سره یو کله شي دا ته وایا او د سټینګا ودرېګا ا ګوټ کې زه نو سره سره یو پنیشمنت یو پنیشمنت ته سره بل پنیشمنت تاسو سره نشته دی دا کا ټول سکرین وټه کوي یو ځکه واحد داسې هوستر غولې دي چې تاسو سره یو پنیشمنت دی هغه دې راټینګ کړي هغه بار بار وې دوهراوي دوهراوي ریپیټ کې ریپیټ کې ریپیټ کې مونږ یو بل لس لس پنیشمنت یو हेलो चक अलग तो कस नास्त جار مسافر لګې شم درنا از تا ته پنیشمنت کوم راشه خوش پکې ها پنیشمنت وک راشه دی خو ګور ها وا د نن بچی ته کوډې را ګرمې کیا بات ته را ډایرکټ ځان باندې بالټه وردانګ پاسه پنیشمنت کو پنیشمنت کو بیمانی بنه کې پاسه پنیشمنت کو پاسه پنیشمنت کو وګر تا چی شی وکم بلاکی کا نه بلاکو ما تا ولا نه کوم تور گچ تا ولا نه پنیشمنت سا سا ولا نه پنیشمنت پاسه گا اے دی شیٹ ته دوان اپی واچا الٹا راز وڑان شا خا زا شبا زا بل تا دوی پنیشمنت دار دی شیٹ کی شاته سر کونډی واړوا ستا دریم پنیشمنت دی شیٹ کی شاته چیلې شا ستا پنځم پنیشمنت
داسې کار وکړه چې څه وایي ورته کته کوشه او داسې په دینجکونو باندې راځه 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 راسې په ټوپونو باندې راسې راسې خوځېږه را خوځېږه ځه پلے کا گیم پلے سڑکا گیم تو نو نہ گٹ سیٹ کی چنگا راجوڑان شما دسی